د کابل نیوز ګرام لیدونکو سلام رولې تفرغلاس د سولې د توافق د اعلان وروسته او بیا بل خصوص کله چې د ډاکټر صاحب عبدالله او ډاکټر صاحب اشرف غنی ترمنځ توافق د سولې هیلې زیات شوې دي لیکن د هغه په خوا کې یو څه سره نور داسې کارونه براون دي د داعش مطرح کېدل او کوم بریدونه چې په کابل کې یو سلسله شروع شوې ده په شفاخانې باندې ډېر بکنونکی په زیږنتون باندې چې مور او ماشوم وي هلته برید وشو چې مسؤلیت داعش واخیست د هغه نه وروسته متفرق بریدونه کابل ښار کې کېږي د سړک د غاړې بمونه د خورشید تلویزیون باندې برید وشو د هغه نه وروسته په یو بل ځای کې سړک د غاړې بم منفجر کړی شو دغه ټولو مسؤلیت د داعش په اړه جوړ کېږي دا نه دا یوازې بلکې زلمی خلیلزاد او پمپیو د امریکایي مقاماتو د خبرو نه هم داسې ښکاري چې داسې څرګندول غواړي چې دې نه وروسته نو ستر ګواښ چې دی داعش دی آیا رښتیا داعش ستر ګواښ دی او که نه او که وینو مخکې حکومت دعوه کړې وه چې دا بیخي د منځه تللی دی ولې بېرته دغه وضعیت سره موږ مخکې ګو دا بحث ځکه مهم دی چې طالبانو سره کوم توافق چې امریکایانو کړی دی په هغه کې دواړه د داعش په وړاندې د مشترکې مبارزې خبره کوي نو که داعش دلته په افغانستان کې وي په یو ترتیب معنا یې دا ده چې امریکا هم دلته وي او طالبان او داعش په دواړه یو ځای طالبان او امریکا په دواړه یو ځای د داعش په ضد مبارزه کوي نو د دې معنا څه ده ایا دومدغه خواته روانې موږ سولې خواته روانې او که یو بلې جګړې خواته په دې باندې بحث کوو په دغه بحث کې موږ سره ملګري دي مولوي صاحب عتیق الله زبید د بدخشان د خلکو استازی په ولسي جرګه کې او همدارنګه موږ سره بل ملګری دی ډاکټر صاحب عبدالباقی امین د قاصد د څېړنیز او تحقیقاتي مرکز مشر ستاسو مشر په خیر راغلی مولوي صاحب اگر بحث از شما شروع کنیم که یک مدت زمان هایی تو تصور میشه در حد اقل دعوه وجود داشت که داعش تصفیه شد خصوصا در ولایت های کنر و ننگرهار لیکن حال گزارش هایی به دست میاد که در شمال دوباره سربازگیری را شروع کردن و غیر از اینکه عملاتی که در شهر کابل صورت بگیره در شمال هم دوباره میخواهیم که برای خود پایگاه بسازن و جای پای پیدا کنن وضعیت چطور است در شمال با ارتباط داعش بسم الله الرحمن الرحیم سلام با شما سلام حضور دکتر سیو سلام حضور هموطنان عزیز درود می فرستم در قدم نخست و روح همه گذشتگان و گذشت بخصوص حوادث آخر و همکاران تلویزیون خورشید که متاسفانه در یک حادثه تعدادی از کارمندان تلویزیون خورشید جانهایشان را از دست دادن برای شهدا جنات برین و برای زخمی ها شفای عاجل میخوام خب در ارتباط با نشیب فرازهای سال بارها با شما بحثهایی را داشتیم و تأکید ما همیشه به عنوان هم نماینده مردم و به عنوان شهروند افغانستانی بوده که متاسفانه برنامه های ایالات متحده امریکا در افغانستان یا در قبال مردم افغانستان صادقانه نیستن و یا در یک تجاهل عارفانه از قضای افغانستان و یا از کنار قضای افغانستان میگذره شما در توافقنامه صلح که میان طالبان و ایالات متحده امریکا صورت گرفت اونجا خب اکثر مسائل به نفع طالبا ترقیم یافت و طالبا یک سلسله حسی برتری جویی را برای خود در اونجا می دیدن و تا حال تلاش دارن که از طریق حکومت افغانستان او تعهداتی را که با ایالات متحده امریکا بستند برای عملی شدنی از اونا به صبرانه تلاش کرده رایستن و واقعیت امرمیست که امو اهدافی از اونا در حال تحقق یافتن است اما یک موضوع مهمی که در توافقنامه هم تذکر یافته نشده و موضوعی که همیشه ما به عنوان
یک شهروند و به عنوان نماینده مردم نگرانی خود در ارتباط با او تذکر میداده میست که بیش از 10,000 جنگجوی خارجی در صفوف نیروهای طالبا که در برخی از ولایات شمال به خصوص بدخشان اینا جنگ بیشتر رهبری میکنن، در ارتباط به اینا هیچ تصریحاتی نیست و هیچ تصمیمی گرفته نشده که آینده از اینا چی میشه. و به همین خاطر ما نگرانی خود را در آغاز پروسه صلح تذکر میدادیم که متاسفانه همکارای بین المللی افغانستان به خصوص ایالات متحده آمریکا فکر میکنم در ارتباط به پروسه صلح صادقانه پیش نمیرود. و به همین خاطر ما قبلا هم نگران این موضوع بودیم که از یک طرف نیروهای خارجی یا تروریست های خارجی که در صف طالبا هستند اینا سرنوشتشان معلوم نیست، اینا آمادگی میگیرن برای یک جنگ نیابتی، و در پهلوی از یک تعداد طالبای دیگری که ناراض هستند از پروسه صلح و اینا منافع خود را در تداوم جنگ توجیه میکنن، اونا آیستا آیستا در کنار تروریست های خارجی برای یک صف آرایی دیگری زیر نام داعش آمادگی میگیرن. این قبلا این موضوع بود و شما در جریان هستین که حتی گفتن که داعش در کنر سر بدر کرد و بالاخره سرکوب شد و متاسفانه که او سرکوبی نه یک طالب خارجی را ما ندیدیم، سر صدا خوب به هزاران شنیدیم و یک از شهروند خارجی هم اسیر نشد که فهمیده باشیم که داعش از شرق افغانستان تصفیه شد. عیناً یک تعداد زیادی از این به ولایت های شمال، به بدخشان، به فاریاب، به اون مناطق در حال سرازیر شدن هست و آنچه را که ما میدانیم هم از مردم محل هم از کشورهای همسایه در حال سربازگیری هستن و متاسفانه اینا یک آمادگی دیگر برای جنگ های نیابتی و برای تداوم جنگ در افغانستان گرفتار هستند که متاسفانه نه حکومت افغانستان در ارتباط کدام توجهی داره به شکل بسیار سرسام‌آور و سیستماتیک زندانی های طالب را رها کرده است و هیچ نوع تضمینی وجود نداره که اینا پس صفوف جنگ را تقویت نکنند. و هم یک همکارای بین المللی افغانستان به خصوص امریکایی های یک استراتژی قابل ملموس در ارتباط ندارن که اصلا اینا در ارتباط با آینده افغانستان چی فکر میکنن و متاسفانه که زیان و ضرر ازیرم باز هم مردم افغانستان متقبل میشه. تشکر دکتر صاحب. تاسو د مولوی صاحب خبر واوریدلی په شمال کې نه یو چې د شرقي ترکستان جنگیالي دي په لسو زره یا د ډاکټر د مولوی صاحب په قول لس زره شاوخوا کې کسان دي، بلکې طالبانو ناراضه کسان هم چې دي هغې سره منظمیږي او نوی تشکیل په حال کې دي. نو بله خبره چې زه د کونړ د اوسېدونکي په توګه هم شاید ما مولوی صاحب هم ورته اشاره وکړله، په کونړ کې ډېر شمېر خارجي جنگیالي موجود و داعش مصفوف کې، لیکن کوم شمېر چې تسلیم شول هغې کې یو خارجي هم نه و. دا ابهامات ولې دي؟ د یوې خوا نه دغه رقم ابهامات او د بلې خوا نه ورځ په ورځ په کابل کې د داعش په نوم د عملیاتو سرته رسېدل او د امریکا د خوا نه د ستر ګواښ په نوم باندې مطرح کېدل، حتی تر دې چې باید طالب و امریکا په ګډه په ضد مبارزه وکړي. دا څنګه ارزوئ؟ بسم الله الرحمن الرحیم. زخل سلام تاسی و محترم مولای سیب و محترم و تاسی محترم تلویزیون ویدون که تولند کوما دلتا خو که دیشی چه داسی هم ویل شی چه استراتیجیگان کلا کلا یو وقت که چه مطرح کیگی آقا او سیاستون تیو انداز پور پاخشی بیاد یاغی تغییر تکومندات پوری په زر شکل سره کیدای شي. زه خو به امریکا اوسنی سیاست او د امریکا څلور پنځه کاله یا هم لخته د دینه مخک سیاست په افغانستان کې اغل وخت سیاست دا و چې د افغانستان همسایه ملکونه د امریکا رقیبان دلته باید نیابتی جګړه وشي او دلته باید
داسې ګروپونه تقویت شي کوم چې د افغانستان کې چې خاکې روسیه شته د خاکې چین شته د هغوی د دې ځای نه هغوی ته مزاحمتونه جوړ شي او دا سیاست تقریبا د اتو نو لسو کلونه په دې خوا د امریکا وو او همدې خاطر باندې که تاسې په یاد وي سابقه ولسمشر به هم ډېر کله ویل چې ډېرو ځایو ته جنګیالي په هلیکوپترو کې وړل کېږي او هلته مناطق نه امنه کېږي او د همدې په خاطر هم و چې روسانو به هم ویل چې موږ غواړو چې په افغانستان کې څه تېرېږي او موږ باید د دې مسایلو نظارت وکړو د افغانستان په تبعیو کې دخیل وو. دا هغه سیاست و چې د لس کالونه په دې خوا و او د هغې سیاست په نتیجه کې دا و چې د افغانستان د جنوب نه شمال طرف ته جګړه ولېږدول شوه. هلته یو بل سیاست هم و چې د افغان حکومت هم په هغه وخت کې داسې فکر کولو چې طالب قوت د هغوی په تجزیه کې کولو کې هغه کیدای شي چې هغه قوت کمکی شي او بالاخره افغان حکومت هغه وخت چون جنگي ستراتیژي وه په جنګ کې په دوی باندې کامیاب شي او د دې نه تاسې دا هم په یاد دي چې هغه هلته په داخل د حکومت کې په امنیت کې حتی د پارلمان د غړو نه ځینې داسې کسان راغلل چې د امنیت کسان د ځینو ډلو چې خلاف د طالب غږ پورته کوي د هغې د تقویت غږونه راپورته شول چې هغه ولې داسې کوي. اتهامات هغه وخت ډېر وخت کې په ځینو یو سیاستوالو چې اوس په افغان حکومت کې مهم رول لري په هغو باندې وو. دا سیاستونه په دې شکل سره وو. لږ څه نور هم داسې ویل کېدل په هغه وخت کې چې طالبان هم یو ګروپ نه دي، یعنی دا سیاست د افغان حکومت وو چې طالبان په کمکیو ګروپو سره وویشل شي و حتی چې سولې ته هم راتلل وي چې د قطر غږ بیل دی او د کوټه شورا بیله ده او دا سره یو نه دي او دلته شل ګروپونه نور شته دي غیر د طالب نه. نو طالب سره چې سوله کېږي نو هغه یو ګروپ دی، نو دا شل نور ګروپونه پاتې کېږي. د دې معنا چې د طالب سره د سولې کولو اهمیت یې کمولو. دا ټول هغه شیان دي چې موږ دې ته وګورو چې آیا اوس وخت کې چې اوباما وایي چې موږ د افغانستان نه ټول وځو، آیا هغه سیاستونه څه شول؟ زه د دې نه اوس خو چې د امریکا سیاست موږ ګورو چې آیا نیابتي جګړه اوس هم امریکایان غواړي او که نه امریکایان د دې ځاینه وتل غواړي. دا شی ټرمپ وایي چې موږ وځو، وایي چې د انتخاباتو مخکې ټول عسکر وباسم، لیکن د داعش په اړه دا ابهام ولې دی؟ دا په لسهاو زره بهرني جنګیالي چې په افغانستان کې وو دا څه شول؟ دغه په کابل کې چې حمله کیږي او څه رقم چې د امریکا د خوانه داعش یو ستر ګواښ مطرح کیږي، دا د څه څرګندونه کوي؟ رښتیا هم دغه ټرمپ لکه څنګه چې وایي امریکایان وځي که پاتې کېدو ته زمینه سازي کیږي؟ دلته خو دوی مسئله مطرح دي چې امریکایان کوم نظر د امریکا په ستراتیژی کې مهم او مطرح دی. یو نظر دا مطرح دی چې امریکا چې ترامپ غواړي چې هغه مطرح کړي چې یو دا چې د افغانستان خپل عسکر وباسي او دو هم دا چې د خپلو عسکرو د وتلو وروسته په افغانستان کې یو قوي حکومت د ځان نه پرېږدي، دوی کومک وشي چې د افغانانو ترمنځ تفاهم وشي او افغانستان په داسې ثابت شکل سره پرېږدي چې هغه چې هلته بیا نه د سیمې د هیوادونو دپاره تهدید وي او نه هم د بین المللي ساحه باندې د امریکایانو دپاره تهدید وي، چې دا امریکایان د ځان دپاره لویه لاسته راوړنه بولي. یو خو دغه رنګه ستراتیژي ده چې امریکایان غواړي کومه چې مفهومه او اعلان شوې ده کوم چې خلیلزاد د هغوی لپاره کار کوي. خو بله ستراتیژي چې وي کېدای شي دا وي چې کوم اطراف چې هغه ته عمیق قدیمی ستراتیژی شده هغه دا چې د روسیه او چین د امریکا کلک دښمن دي او هغوی دپاره د مزاحمت ایجادول د دوی په ستراتیژی کې داخل دي او دا مزاحمت ایجادول د افغانستان د خاورې نه بهتر شکل سره کېدای شي. بیا دا خو چې تفسیر کېدای شي، زه نه پوهیم د امریکا د اوس سلوک سره خو دربر نه خوري، خو هغه دا چې په افغانستان کې د سولې مذاکرات موافقانه ولاړ نه شي او افغانستان کې یو قوي حکومت بنته را نه شي او همدغه ډلې چې شته دي داتې وانداد کړي په افغانستان کې هم امنیت خراب کړي او دا د همسایه ملکونو لپاره مزاحمتونه جوړ کړي، نو د امریکا
د هغه کوم عمیق حکومت چې هلته شته دی نو د هغوی د سیاست سره دغه همخامي لري چې دوی دغسې ډلې په افغانستان کې تقویت کړي او حتی دا رنګه مطرح کړي چې د طالبانو سره د دوی توافق په دې راغلی چې دوی د داعش خلاف دوی دواړه سره مبارزه وکړي نو دا به یو پیغام ډېرو داسې مسلحو کسانو ته وي چې وایي چې امریکایان او طالبان په یوه خوا کې سره راغلل نو دا خو درسته خبره نه ده نو ډېر خلک به د دې نه جدا شي چې د حق صف دابل دی د هغې د تقویت دپاره دی دغه یو رنګه زمینه سازي ده زه فکر کومه چې دغه سیاست یو تعداد خلک چې په افغانستان کې جنګ نه غواړي د سولې مخالفین دي او یا هم هغه د وسلو تاجران یا نور هغه کسان زه فکر کوم دغه سیاست به هغوی تقویت کړي او دا به هم ووایي چې که چېرته اوباما هم عسکر وباسي خو په افغانستان کې مسایل د کنترول نه ووځي نو د دوی دپاره به دا زمینه وي چې بیا دوی ووایي چې حتی روسان هم د دوی نه وغواړي چې افغانستان خو د امریکایانو د وجود په وخت قطر و نظر دوی ته چې اوس امریکایان د ده نه وتلي نو ساحه کاملا د کنترول نه وتلي نو دوی ته به د مداخلې او یا هم حتی که چېرته دا وخت هم ډېر ووځي دا معاهده هم ووځي نو بیا به دوی ته دا بهانه بیا په لاس ورشي چې امریکایان دلته پاتې شي نو دوی به د هغو خلکو غوښتنو ته مثبت بال ویلی وي کوم چې د امریکا په سیاست کې تیو انداز پورې دا غږونه اوس هم شته دا یوازې په امریکا کې یا دلته د ځینو کړیو غوښتنه ده او سیاستونه دي چې داعش تقویه غواړي او د جنګ ادامه او که نه عمومي سیاست د امریکا هم دغسې دی بلکې دغه حاکم قوت چې د افغانستان کې هم حاکم دی او امریکا کې هم ده هم دغسې غواړي تاسو وګورئ نه د امریکا حکومت او نه د افغانستان حکومت او نه د افغانستان امنیتي ادارې دغه بهرنۍ جنګیالیو باره کې هېڅ نه وایي چې دا څه شول په هغې باندې څه وشول داعش نشته دغه بهرنۍ جنګیالي ورک دي نه تسلیم شوي دي نه وژل شوي دي او همدارنګه د دواړو د خواو نه داعش د یو ستر ګواښ په توګه مطرح کیږي نو دې نه خو ښکاري چې د واشنګټن نه نیولې تر کابله پورې یو رقم همغږي موجوده ده په دې اړه نو ستاسو فکر نظر هم څه ده دی زه خو د وخت محترم همدغه شی ویلی شم چې په امریکا کې دوه ډلې شته دي د هغه دواړو ډلو دپاره دلته د سیاستونو تایید کوونکي شته یو دا ډله چې افغانستان کې ثبات راشي او د منطقې د هیوادونو سره په هماهنګۍ سره د افغانستان د ثبات دپاره کار وشي نو دا ډله به دغه منطق چې د امریکا په اخلاقي انداز که مسئولیت هم په افغانستان کې متوجه کوي دا چې افغانستان کې بیا نورې ډلو سره کومک ونشي او اصل په افغانستان کې هم د هغو د تقویت زمینه د منځه دي ځکه چې امریکایان هم ووځي او دلته د اسلام په رڼا کې یو حکومت قوي منځته راشي نو بیا نو د جنګ عوامل او اسباب دلته اصلا د منځه دي خو د بلې ډلې خبره د امریکایانو همدا ده چې امریکا خپل د منطقې او د دنیا په سطح ستراتیژیک منافع دادي چې د چین او د روسیې دپاره دلته مزاحمتونه جوړ شي او د دوی د مزاحمتونو دپاره خو بهترینې لارې همدغه دي چې دلته دغه جنګیالي په مختلفو بهانو باندې تشویق شي زه فکر کوم چې د دې سره خو بیا د امریکایانو چې په چین کې کوم داخلي مشکلات دي د هغوی سره دم د هغه حلقاتو کار دی چې د چین سره مشکلات غواړي نو زه فکر کوم چې دغه هم سیاست په همدغه قسم موادي شکل سره چې دلته د یوې خوا د افغانستان د امنیت او د سولې دپاره کار وشي هلته په موادي شکل سره د چین او د روسیې د هغوی د تهدیدونو او دلته د جنګ مدیریت یا د بحران مدیریت په داسې شکل سره وشي چې د هغوی بینالمللي رقیبان دپاره دلته مزاحمت وي زه فکر کوم چې دغه دوه رنګه سیاستونه د امریکا شته دي جناب مولوی صاحب اگر وضعیت چنین است ما بریم به طرف مذاکرات صلح دکتر صاحب عبدالله چند روز پیش گفتن که ما آماده هستیم و هر وقت ممکن است که مذاکرات صلح آغاز شود زمانی که تهدید داعش موجود باشه و ابهامات در مورد داعش موجود باشه لازم نیست که این ابهامات اول دور شود چی اقدامات باید دکتر صاحب عبدالله و مجموع حکومت افغانستان چی اقدامات باید صورت بگیره که اول این ابهامات دور شد و باز برن به طرف گفتگوی صلح خب متاسفانه در آغاز حکومت افغانستان یک اشتباه کرد و او اشتباه متاسفانه که تا به آخر
مردم افغانستان را مسیر شمن حریف ساخته و حکومت افغانستان را مسیر شمن حریف ساخته. متاسفانه در روزهای نخست که مذاکرات صلح میان طالبان و ایالات متحده آمریکا شروع شد، اونجا دیدگاه اکثر شهروندان افغانستان و یا ما به عنوان کسایی که یک سلسله قضایای عینی و یا واقعیت‌های عینی را شاهد بودیم، تقاضای ما این بود که حکومت افغانستان بیاید اولویت خود پروسه صلح را قرار بده و مدیریت بکنه پروسه صلح را و بالاخره در عمق قضایا قرار بگیره و خوب است که حکومت وحدت ملی را تداوم ببخشند تا حداقل ما یک گره پروسه صلح را باز بکنیم، بگشایم و بالاخره مسئله انتخابات خوب باز به دست خود افغانستان میآید. یک روزی افغانستان وقتی که روال عادی خود را گرفت بالاخره انتخابات میشود، اما متاسفانه دو او روزا حکومت افغانستان همه هم غمش پروسه انتخابات بود و متاسفانه یک عالم از پول بیت المال، از ده ها قسم مسائل، یک بدنه کلانی حکومت افغانستان مصروف پروسه انتخابات شد، پول گزافی به مصرف رسید و متاسفانه حالی که ما شاهد حکومت مشارکتی هستیم و شاهد امضای توافقنامه سیاسی میان سران دو تیم پیشتاز انتخابات و اینا را در نفس الامر اگر ببینیم، این امو تداوم حکومت وحدت ملی است با تغییر اصطلاحات و امو واجه ها. دیگه به همین اساس ما در آغاز حرف داشتیم و این تاکید را داشتیم که حکومت افغانستان بیای از همه مسائل بگذره و پروسه صلح را به مفهوم واقعیش مدیریت چه به دست بگیره، نگذاره که امریکایی ها در ارتباط به افغان ها به این حد به اعتنا باشن و شما ببینید به حدی به اعتنا شدن که پروتکل را میان طالبان و امریکا در قطر اونا امضا میکنن و حال تطبیق از حکومت افغانستان میخوان که شما چنین کار را بکنین. به این اساس چون آغاز یک چنین بی‌برنامگی شد و متاسفانه حکومت مدارا نه به حرف شهروندا گوش دادن، نه به حرف نماینده‌های مردم گوش دادن و نه خودشان سر قضایا اندک تفکر کردن، خب به هر حال عالی شد و یک معضل کلانی که امانا بحران سیاسی در افغانستان بود به هر شکلی بودی که ما میخواستیم یا نمیخواستیم، شهروندای افغانستان راضی هستن یا نیستن، حال توافقنامه سیاسی به نام حکومت مشارکتی میان تیم ثبات همگرای و تیم دولت ساز به امضا رسید و شکل گرفت. ما امیدوار هستم که آلی از اشتباهات گذشته و از تخطی هایی که در ارتباط به پروسه صلح در گذشته اتفاق افتاد و خلاهایی که بالاخره آلی مردم افغانستان آهسته آهسته مثل حمله شفاخانه در غربی کابل و ده ها قضایای دیگر که تاوان یزیر مردم عامه مردم افغانستان آلی متحمل می شود، ما امیدوار هستم با تجاربی از گذشته اینا اول یک محور سیاسی ایجاد بکنن. دکتر زیا عبدالله که آلی مسئولیت شورای عالی مصالحه ملی را گرفته، آلی بیاید در محور شورای عالی مصالحه اول همه سیاسین افغانستان را در یک محور اینا جمع بکنن و بالاخره اینا از یک دید، از یک زبان، از یک مرجع و از یک مقام صدای خود را بلند بکنن و با یک دید مشترک در ارتباط به پروسه صلح که از جمله بزرگترین خلایی که در پروسه صلح هست مسئله متبارز داعش یا ظهور دوباره داعش در خصوص ولایات شرق و شمال افغانستان است. در ارتباط به این باید اینا استراتژی ایالات متحده آمریکا را عمق شب پیدا بکنن که آیا واقعا ایالات متحده آمریکا میخواهد که داعش به عنوان یک ابزار و به عنوان یک آلهی فشار علیه رقبای سیاسی از اینا در منطقه باقی میمانه که بدبختانه تاوانی از این مردم افغانستان و باز مردم افغانستان به کشت خون میخشانند. این قضایا را باید اینا به عنوان یک همکار استراتژیک با ایالات متحده آمریکا شریک بسازند و از اونا اصل گبر پیدا بکنن که آیا واقعا ایالات متحده آمریکا صادق است به حرفش، آیا میخواهد که پروسه صلح در افغانستان پیاده شود
و مردم افغانستان بالاخره به یک آرامش دست بیاورند. تا این قضیه را اول پیدا نکنند و تا ایالات متحده آمریکا را به این متقاعد نسازند که دیگه بس است، جنگای نیابتی را حال هم همسایه‌های افغانستان را و هم مشاورین بسیار سابقه ای گروه طالبان را که در گوشه گوشه در اطراف کشور عزیز ما برای طالبان مشوره های برای تداوم جنگ دارند، اونا را به شکلی از اشکال متقاعد بسازند تا بالاخره مردم افغانستان شاهد یک جنگ نیابتی دیگری نباشند. در غیر از این، در ارتباط به جنگجویان خارجی که در صفوف جنگ در داخل هستند و در ارتباط به یک تعداد طالبایی که اونا ناراض هستند از پروسه صلح و تداوم خود را و بقای خود را در جنگهای نیابتی میبینند، تا در ارتباط به اینا افغانستان با شرکای بین المللیش قضیه را روشن نسازه، متاسفانه این پروسه صلح و این راهی که ما میخواهیم به صلح برویم این ما را به ترکستان میبره و متاسفانه ما یک راه روشن و یک چراغ سبزی را در ارتباط به پروسه صلح در آینده افغانستان درست نمیبینیم. بسیار زیاد تشکر جناب مولوی صاحب. گران لودونکو یوالند دمل رو دمین روستا بحثتا ادامه ورکم.